عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له. لا ند له ولا ضد له ولا كفو له. لا معين له ولا ظهير له. لا ولد له ولا والد له. أزلي أبدي سرمدي لا أول له ولا آخر له. وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينصر الدولة المسلمة الظالمة ولكن ينصر الدولة الكافرة العادلة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم اوریدن کو مسلمانانو، دا اللہ رب العزت پا توفیق اور امداد ستاسو وړاندې دا قرآن کریم دا سورة النحل سوارلسمی سپارے آیت نمبر 90 لسکم سل نمبر آیت تلاوت شو. دی آیت کریمہ سارا د مناسبت پا بنا د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د فرامین عالیہ و طیبہ و مقدسہ و معطرہ و منورونا یو حدیث مبارک اولستلی شو. دی آیت پبارکی جمہور علماء تفسیر صحابہ کرامونا نقل کی چی دا قرآن کریم اجماع آیت آیت چی طول اوامر و نواہی پکی راجمع شوی دی. دغی آیت دے ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. سمرا اوامر و حکمون دی اور سمرا نواہی مناہیات دی اگر طول پدی آیت کریمہ کی ددریو حکمونو او ددریو نواہیو پا زمن کی راجمع شوی دی. ہم دغی وجوہ چی عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ عمر ثانی خطباو تدا وینا کھڑی وا چی تاسو پا خطبو کی دا آیت لولے چی ہر وقت دین خلاصہ دا اللہ دا قانون نقشہ دا اللہ دا مسلمانانو بندیگانو پا ذہن کی موجود ہے. دا نقشہ دا قانون خداوندی مسخ نشی، ہیر نشی، تیر نشی. ہر خطبہ کی تاسو دی مسلمانانو تدا آیت یادوئے دا اللہ دا قانون یادگیرنا اجمالاً دا قرآن دا دی آیت پا ذریعہ کوئے.
آغا وقت نہ تروسا پوری عام طور سر خطبہ پخبل خطبو کی دا آیت لولی لیکن دی طرف تا توجہ دھیان انابت اور فکر دا ډیر و کم خلق پیدا کیگی چی دا دی آیت مطلب سدے مانا سدا پدی کی سبق سدے دا دی دا پیجندگلی او دا دی دا ازدکڑی احتمام دا ډیر و کم و زلونو ارمان بئی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو قرب قیامت کی پدور د فتنوں کی لا یبقى من الاسلام الا اسمه اسلام باقی پاتی نشی صرف نون گئی قرآن باقی پاتی نشی صرف رسم گئی جمعتون خود تعمیر پر لحاظ دیر خستا اور دیر در زینت اور در زیب سرا بجوڑی لیکن پاگی کی جی حقیقی تعمیر دا اللہ دا کتاب کو ذریعہ ممکن ہو دا اللہ دا حبیب دا شریعت کو ذریعہ داغی امکان ہو دا انتظام بنی دا ہدایت سبق دا حق وینا دا قرآن و سنت بیان بنی یو رواجی اور رسمی تگ راتگ بی جمعتون ہوتا عبادت کو درجات عبادت کی نئی عادت اور ریاب اگر زیدلی د عبادت حلاوت و خوند و مٹھاس و مزہ و خوگوالے بم عابدین و تن محسوس کی گی بس د نم او د رواج مسلمانی او د دین او د قرآن او د جماعت سره نسبت د خطبی ویل او اوریدل بم رواج اور پر رواجی توگا باندی د خلقو د رضا کولو کوشش د خالق د ناراضگی پروا بنی آغا کسی آغا خبری واہیات خرافات موضوعات و منبر بیانی گی بلکہ شرکیات حدیث کے رادی تنصب الاسنام فی المحاریب د جمعتونو پا محرابونو کی با بطان ادرو لیشی عبادت د غیر اللہ بکی تنصب الاسنام فی المحاریب پدی دور کی پدی زمانہ کی پدی حالاتو کی اور پدی فتنوں کی کم سڑے چی جماعت او د جماعت حق او پی جنی اور ددید حقیقی آبادے سرا زڑو لگئی خواری و محنت شروع کی نبی علیہ السلام فرمائے تاسو ورلدی ایمان گواہان شے اذا رأيتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالایمان داسی سڑے ہوئی نے چی د جماعت خیال کئی جماعت سر نسبت و تعلق دیر ساتھی تاسو ټول د ایمان گواہان شے شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چاکی چی د جماعت قدر وی اللہ دا عذاب نہ بدے مامون و محفوظی فتنوں نہ بدے بچوی اور چی دا اللہ دا کور قدر نہیں دا دی حق نہیں بیا با عذابون دا سی رازی لکا تسبیح تار چی اوشلیگی او پر لپسی دانی را غرزیگی دغا حالات بی قدر دا جماعت سو وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا
د الله په کور کې د الله نه ما سوا د بل چا خیال، بل چا ته آواز او پکار او ندا، د بل چا د عزت او د شهرت چرچی، د دنیادارو او د حکمرانانو د رضا خبري، دا د جماعت بی عزتی دا اور د جماعت حق تلفی دا. دا ځان له یو لوی اوږد اهم عنوان دی، بیا به چرته په دې تفصیل کوو انشاءالله العزیز. آمدم برسر مطلب ہر خطیب په هر خطبه کې تقریبا دا آیت وي، د دې ویل لازم نه دي، ضروری نه ده. د خطبې 15 ارکان دي چې د قرآن کم آیتونه دي پکې ولوستل، د قرآن د آیتونو تلاوت پکې یو رکن دی. د دې آیت د لوستلو دعوت عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله ورکړو چې دا اجماع آیت د قرآن کریم دی، دې کې ټول قانون خداوندی را جمع شوی دی، ټول اوامر او نواهی را غونډ شوي دي. قرآن سره نسبت او لګاو چې د چای هغې به په دې پوهېږي. اوس خو زمونږه محافل په نورو ګپونو او په نورو خبرو باندې آباد وي. صحابه کرامو مجلس ناستا گپ شپ او خبری اتری د قرآن په نسبت بوي. حج له قافلی راغلی دی، یو قافله د مدینی منورین راغلی دا، د امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ په امارت کی، اور بلا قافله د کوفین راغلی دا، د عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ په امارت کی، اور چې میدان د عرفات کی راغون شوی دی. نو عمر ابن عبدالعزیز عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خپل شاگرد ته وی، غلام ته وی، ته پاسو د دې ټول حاجیانو نه تپوس د قرآن په باره کې وکړه چې قرآن کریم کی اعظم آیت درجی په اعتبار، شان په اعتبار، مقام په اعتبار ټولو نه لوی آیت کم یو دی. دی غاڑی نا عبداللہ ابن مسعود خپل شاگرد ته وی، پاسو جواب ورکا آیت کرسی د سورہ بقری 255 نمبر آیت، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. دا آیت کرسی د قرآن اعظم آیت دے د درجی پہ اعتبار. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا شاگرد ته وی، تو ورته ووایه چې اجماع آیت د قرآن کم یو دی، جامع آیت، ټول دین را جمع کوونکی آیت. ابن مسعود خپل شاگرد ته وی، جواب ورکا د سورہ نحل 10 نمبر آیت، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا شاگرد ته وی، اتما آیت د قرآن کم یو دی، تپوسو که دی حاجیانو نا. عبداللہ ابن مسعود شاگرد توی پاس جواب ورکا، آغا آیت چی دیر تمہ دا انسان تی پیدا کی گی، ارسور گناہگاری دا اللہ دا رحمتن امید پیدا کی گی دا آغا آیت پا ذریعہ. اگا اتما و ارجا آیت دا قرآن کریم دا سورہ زمر 53 نمبر آیت، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. حضرت عمر پاسی دو، افیکم ابن ام عبد، تاسو کی عبداللہ ابن مسعود خونشتا، داسی کرا کرا داسی صحیح سی جوابونا رالل. افیکم ابن ام عبد، عبداللہ ابن مسعود پاسی دوی، اے امیر المومنین زحاضر امراغلے،
لاس نے انیو پا میدان دا عرفات کی اور طول مسلمانانو تیوی ما دام هذا الحبر فیکم حی لا تسألونی عن شیء ترسو چی دا عالم پتاسو کی جوان دیوی دے دا قرآن دیر لوی ماہر دے دیر لوی عالم دے زکت دا خو آغا ہستی دا چی دا نوم نبی علیہ السلام آغستے دے چی تاسو قرآن ازدہ کوئے قرآن لولے پا قرآن زان پو یکوئے نو دا دی سلورو کسانو نا قرآن ہوا ہے حدیث دا بخاری دے استقریو القرآن من 40 قرآن چی وائے نو زما سلور شاگردان زما سلور مرگری اور رفقا دیکھی اللہ صلاحیت و چولے دے دیلا اللہ دا قرآن مہارت نصیب کرے دے من ابن مسعود عبداللہ ابن مسعود اول چی قرآن ہوئے نو عبداللہ ابن مسعود نو ہوئے حدیث کرا دی نبی علیہ السلام دا بالہ بوٹی خادم دے اللہ دا حبیب دا پیزار خادم دے صاحب الوسادتی والنعلین بدن وڑکے دے یوزل ونی تختلیو مسواکی زان لرا ماتاو یا حدیث کرا دی نبی علیہ السلام دا پارا دا وڑی وڑی پنڈے چخکارشوی نو صحابو ورپوریو خندل چی دا عبداللہ ابن مسعود دا خپیو پنڈے سورا وڑی وڑی دی نبی علیہ السلام فرمائے المخان دے دا وڑی وڑی پنڈے دا اللہ پدر کی ڈیری درنی دی دے ابن مسعود ڈیر لوی مقام دے اور ڈیر لوی درجہ دا اللہ پدر کی حضرت عمر فرمائے کنیف ملیت علما وڑغندی کوٹانے دا خود علم نڈکا دا استقری القرآن من 40 قرآن چیوائے نو ددی سلورو کسانو نوائے من عبداللہ ابن مسعود نا قرآن ہوائے من معاذ ابن جبل معاذ ابن جبل نا قرآن ہوائے من سالم مولا ابی حذیفہ حضرت سالم نا قرآن ہوائے چید ابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد کردہ غلام دے اور دو ابی ابن کعب نا قرآن ہوائے زکا لکل امت قاریون وقاری امتی ابی ابن کعب دا ہر امتی او بی مثال قاریوی دا اللہ دا کتاب لستن کیوی زما دا امت بی مثال اولوی قاری ابی ابن کعب دے چرتا موقع و پدی حدیث با گفتگو کو چی دا سلور نمونہ ولی دی پدی سلورو کی سشان دے صفات دی کمالات دی خبار حال اغا جمع آیت جامی آیت دا اللہ دا قانون و دا اللہ دا حکمون جمع کون کے آیت دا آیت ان اللہ یامر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعیذکم لعلکم تذکرون دری حکمون دی دا کارونو کے دری نواہی دی دا مکوے اول حکم ان اللہ یامر بالعدل اللہ تاسو تا دے انصاف حکم کئی دا عدل حکم کئی ظلم و زیادے بن کوئے دا عدل صفت بخبلوئے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان دا احسان حکم در تکی ویتاء ذی القربى اور دا خپلوانو دا حق دا کولو حکم در تکی عدل اکے انصاف اکے احسان اکے اور دخ پلوانو رشتہ دارانو درشتی حق ادا کے وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی
اور من کئی تاسو د بی حیائنا نارواونا اور د زیاتینا دا د اللہ د طرفنا د خیر پیغام دے یعیزکم لعلکم تذکرون دی کستاسو فائدہ دا اولا د خیر خبرہ اول حکم یامر بالعدل اللہ حکم کئی د انصاف اور لوی انصاف لوی عدل د لا الہ الا اللہ منل دی زکا چی لوی ظلم شرک دے ان الشرک لظلم عظیم سورہ لقمان دیار لسم نمبر آیت حضرت لقمان خپل بچی تا نصیحت کئی وصیت کئی یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم اے زما بچی اللہ سر ہیسو کی صدار ایسوک برخدار ایسوک شریکوال مجوڑاوا زکا اللہ سر شریک گرزول ظلم عظیم دے لوی ظلم دے او لوی زیادے دے ان اللہ یامر بالعدل اے بالتوحید بالعدل دے انصاف حکم کئی لوی انصاف دا اللہ دا توحید منل دی دا اللہ دا یکتائے منل دی او دا شرک نزان ساتل دی بیا دا عدل مفہوم دیر وسیع دے سید چید دی مصداق اول توحید دے لیکن عدل و انصاف حق دا اللہ دا کولا نو حق دا بندیگانو کی منصاف کولا اللہ دا بندیگانو سرم ظلم مکوئے داغی چی سا حق دے اس مقام دے اغا ادا کے نور کے یامر بالعدل اللہ دا عدل حکم کھڑے دے کم حدیث چی معلوس دے دے پدیکم نبی علیہ السلام فرمائل گورے اللہ دا ظالم مسلمان مرست نکی امداد نکی دا انصاف کون کی کافر امداد کی کافر دے بیمانہ دے خوچ انصاف پا کیوی پا حق دا بندگانو چی کافر دے خو پا حق دا اللہ کی ظالم دے کر لیکن دا اللہ دا بندگانو سر انصاف والا معاملہ دا ظلم نہ کئی ظلم نہ کئی دا چا حق تلفی نہ کئی چا سر زیادے نہ کئی دا چا دل آزاری نہ کئی دغ کافرانو امداد خو اللہ کئی خدا چی دا چا دل آزاری کئی او حق تلفی کئی او دا اللہ دا بندگانو سر ظلمو نہ کئی دغ مسلمان امداد اللہ نہ کئی ان اللہ لا ينصر الدولة الظالمة المسلمة ولكن ينصر الدولة الكافرة العادلة رب کائنات داغ مسلمان حکومت امداد نکی چاغ ظالمانوی دولت مسلمان دے حکمرانان مسلمانان دی لیکن دا عدل و دا انصافنا درکنار ظالمان دی دا اللہ دے امداد نہ محروم وی لا ینصر الدولت الظالمت المسلمہ ولكن ينصر الدولة الكافرة العادلة ددی ظالم مسلمان حکمران امداد اللہ نکی ددی پا مقابلہ کی دے انصاف خاون عادل والا کافر داغ کافر حکمران عادل امداد اللہ کی خود ظالم مسلمان امداد امرست اللہ نکی ننو گو رہے ددی ملک سحال روان دا مدینی منوری دا ریاست پنم دا قوم دو ککڑیشا لیکن دا امام الانبیاء دا محمد مصطفیٰ دا امت سرا دا ظلم سلسلہ اور دا زیادی سلسلہ خپ عروج روانا دا لحاظ نو چی دا کم امتی دا پارا ٹول ٹول اشپا رسول اللہ اللہ تا جڑلی دی
نن د الله د نبی داغه امتی سره ظلم کیږي داغه سره زیاته کیږي او داسې ظلم کیږي چې د زمانه په تاریخ کې داغي مثال نه ملاويږي داسې ظلمونه شروع اغه لوی لوی ظالمان د ظلم په داستان کې اغه لوی لوی نمونه نن هغه بخلی شول دا غي په هغه ظلمونو خوري واچولې شوې د ظلم داسې تاریخ رقم شو چې چرته د وړو معصومانو په مخ کې دا غي بي ګناه مور او پلار وجلی کیږي نبی علیہ السلام فرمایلی ګوره تاسو چې ساروي علالوي نو هغه سرم خېګړه کوي زیاته زبردستی مکو علماء لیکلی د قربانې ساروي د داغي مخ کی چاړم متی راکول زمنګ یو استاد محترم دی الله دی صحت ټول استادانو له نصیب کی سره د دی حضرت شیخ التفسیر علامہ غلام حبیب صاحب اطال الله عمره زداغي بیمار پرسیل لاړم او کیناستم ور سره ماوی حضرت څنګه وی خیمه تکلیف تیر شاه سہالات اغیراتوی دل برداشت شوم برداشت مې ونکړې شنو گیلا او شکوا مې وکړه حضرت تاسو په خبر تراتله دا نوکر خو په پیښور کې تاسو ما ته مولي نوي زنوم خبر چې تاسو په هسپتال کې او د ډاکټر سره په دومره زیات تکلیف سره مخامخ شوی دا من خادمان نوکران صد پاره یو اطلاع خو بم کړي وا ما ته وستا شکوه په زیاده خو چې کله منګه تلونو من کور کې مشوره وکړه بچی می ټول را ټول کړل او ورته مې وی چې څوک درنه خبر نش دا ولی زکه چې دا امت پر رسول الله ډیر ګرانو دا امت پر رسول الله ډیر ګرانو زما د وجې نه دا په تکلیف نش کلام الملوک ملوک الکلام دا سینی چې زما د بیماره واوري نو په تکلیف شي او را روان شي کړهو ما نه غختل ستاسو اې د الله بندګانو کم از کم دی تبم کتلې وی چې دا د رسول الله امتیان دي دا رحمت للعالمین پیغمبر امتیان دي چې هغه په زناورم رحم کړي په ساروم رحم کړي دي اپ مارغانم رحم کړي دي نو په سپوم رحم کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سیرت مطالعو کې بیا د ریاست مدنی خبرې کوي د مدینی منوری د ریاست نوماله لږ د سیرت مطالعو کې لږ د پویا خلق سره نزدېکت وکړي مشاورت وکړي کستا خو شاغه خلکی چاگه د امام الانبیاء د سیرت نه خبر ندی د ریاست مدنی د اصول نه خبر ندی د قانون نه خبر ندی بیا بدا سکیگی آقا عمر ابن عبدالعزیز چاگه د خلفای راشدین یاد تازه کا که د دجلی پا غاڑا یو شرمخ د گڑو بیزو سر ظلمو کو زمانه بداغی تپوس کی داسی حالو چی زناورو با دا زناورو سر زیاده نشکول وحشیانو درندگانو با ظلم نشکول اگا مکلف ندی اقا سیوا سین غاڑی تا شپنکی خپلی گڑی بیزی اوبا کولی او شرمخ همو بس کلو لراغلی ناسا پا شرمخ پا دی گڑو باندی حملہ اکڑا شپن کی سرونی وہ واہ لاڑ عمر ابن عبدالعزیز جوڑے وفات شو چاوی ولی وی کاغذ جوان دیوے نو دا جرت نو معلومات دشول دغٹے مغا وفات شو اید اللہ بندگانو دا قوم مدو کا کوئے دا دی قوم آزار دا نبی علیہ السلام دا امت آزار چی چا پسی شوے دی دا غی حالو گورے
دا غي حال وګوره سابقه حکمرانان ظالمان وګوره کړه چې هغه مدرسې مسماري کړي جمعهونه روان کړل علما شهیدان کړل طالبانو پا دینداروی پابندی ولګولي او پابندی سلاسل کړل نن دا غي سان انجام دی نشانه عبرت ګرځیدلی دا اسپیټال په کټ د ابراهه په مرض مبتلا خلک وګورئ کړه هغه عبرت ناک سزا چې الله ورکړه مو تعالی سبق فاعتبروا یا اولی الابصار ولی سبق نه حاصل وای ولی دا غي پرويش باندې تاسو د حکمرانه دا دور تر سره کول غواړي بیا بس کوي نبی ان الله یامر بالعدل ربی کائنات اللہ کریم حکم کڑے دے انصاف اور گورے د خپل حق مبارکی د شرک نے علاوہ نور گناہونا معاف کئی خدا اللہ د قانون مطابق د اللہ د بند اس حقم اللہ نہ معاف کئی حتیٰ کی ذرہ بر ولی نہیں حدیث کے راضی امام الانبیاء فرمائی قیامت میدان کی داسی خلق براشی چی دو غرنو پشانتی داغی عملو نبی داسی انبار دا نیکو بلگی دلی اعلان بکیگی پدی بند باندی دا چاہ حق وی نراش واخلے خلق برا روان شی یوبو یاللہ زما پی دا حق پوری پاتی شوے دے مالے پا دنیا کی ندے راکڑے اللہ خزوالتہم دد نیکو نسنیکے والا بل بوئی مالے بیزتی کڑی وانو ما سر ظلم کڑیو نو زمائی غیبت کڑیو تم دد نیکے نوالا حتیٰ کی قطار در قطار بدا خلق را روانیو دا انبار دا نیکو بد دی سڑی ختم شی بیابم دا خلق را روانی حدیث کی راضی مطالبات حقوق کون کی چراشی و ددنی کے ختمی نو بیاب ورطویلی کی گی تاسو خپل گناہونا دددی ڈیرے تراوا چوئے دددی نام اعمال توا چوئے دی بند چی تاسو سر دنیا کی ظلم کڑو نو داغ ظلم پا بدل کی ننستاسو گناہونا بدتن ملاوشی نیکے تی ٹولی لاڑی او دا حقدارو گناہونا دا دپالا کرالے ددتالا کرال اللہ نہ معاف کئی دا بندہ حق نہ معاف کئی دا علماء کرام و حالات ما دیر کتلی وقتاً فوقتاً بے خطوط لیگل خپلو تعلق دارو تا ما معاف کا کہ زمان استا حق تلفیشی ما معاف کا اللہ نہ بخی گورے ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء زمکی والو بانی کتا رحمکن و اسمان والا با پتا رحمکی او کتا دا اللہ دا بند سر دا رحم معاملو نکلا دا اللہ نا دا رحم تم مکو دا رحم امید مکو حقیر کمزوری یو بدکار زنانہ و حدیث کی رازی یو پیشوی اولی دل چی دا تندی نبی حالا و کوئے او بوی خو بوقانا و دی خپل پڑون لاندی اول زوڑن کا او بے روچتی کری اگا پیشولی او باور کری اللہ پا دی او با خلا طول عمری پا بدکارے کی تیر کرو اللہ معاف کرو حقوق العباد بندگانو سر انصاف گورے دا دیر لازمی دے دا دیر ضروری دے حق دا اللہ کی عدل دا خو حرف اول دے لیکن حق دا بندگانو کی انصاف بندہ دا بندہ سرا ظلمو کی دا حق تلف معاملو کی دا دی با دیر لوی نقصانی دیر لوی تاوانی ان اللہ یامر بالعدل اللہ کریم حکم کڑے دے حکم کئی تاسو تا پہ انصاف والاحسانی اور دے احسان حکم کئی تاسو بدا اور ایدنی بگوش خدا خبری دا اللہ و دا اللہ دا رسول چی سمر کی گی نو آغا عمر خوندو نزیاتی
دا خو مسک دی کنه خوشبویانی خوریږي اغا حدیث احسان د مشکات اولنے حدیث د نیت د حدیث نبات حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت امام الانبیاء سر تشریف فرماؤ چی او سڑے راگے نحنو بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم اذ طلع علینا رجل شدید بیاض الثياب وشدید سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر تکی سپینی جامی او تک تور ویختیو مانا دلاری دوڑی او گرد و غبار پا جامو پا گیراو پا ویختو پا بدنی نخکاری دلا مسافر نہ معلومی دا خمن کی چاد مدینی خلقو نہ پی جند مقیمم نہ معلومی دا تعجب خپدی ہو کر راغ نفاسنا دا رکبتئی لا رکبتئی زنگونی مات کڑلو دا اللہ دا حبیب دا زنگونانو سر اخپل زنگونان جوخ کڑل قیمتی تپوسنے کڑی مل ایمان مل اسلام مل احسان مت الساعہ امام الانبیاء دیو یو تپوس جواب ورکی او جواب داوری دون بعد دے تائید و تصدیقم کی آغا تپوسن کی او تپوس داو مل احسانو احسان ستوئی دا اللہ حبیب احسان ستوئی نبی علیہ السلام فرمائل ان تعبد اللہ کانک تراہو احسان دیتوی چی دا اللہ عبادتو کی پدسی شان گویا کی اللہ تا تخکاری تصوف پہ اصطلاح کی دیتا مشاہدہ ہو سوئی عابد پہ عبادت کی دا معبود مشاہدہ کی ان تعبد اللہ کانک تراہو احسان دیتوی لکی گی چی دا اللہ عبادت و بندگی پا طریقی دا مشاہدی سرو کی ستا معبود سرت ہم کلامی نستا نظر دی پا معبود وی ستا معبود دی تا تخکاروی دا دیر الوی درجہ دا کدا کیفیت دا منزل او دا درجہ او دا مقام نملاوی گی نو دمرا کیفیت خوزان باندی طاریقہ چی فَإِنَّهُ یراک ستا معبود ستائینی طور تخکارے او طور تمعلومی دیتا مراقبہ وی اغا مشاہدہ وا چن تعبد اللہ کانک تراہ اور فہو یراکا یا فإنہو یراکا دیتا مراقبہ ہوئی اس خلق مراقبین بلبل سجوڑ کری اصل مراقبہ ہوئی لکی گی دی یو لفظ پا مانا کی سوچ کول تو مستولاڑی لاس پا ناما پا ادس کی مخ پا قبلہ نو چی سوائی نو پاگی پوئیگی استحزار قلبی درتا میلا ہوئی نو چی پوئیگی نو اللہ پبارکی بدی دا عقیدہ جوڑی گی چی اللہ مائینی زا اللہ تولاڑی مو اللہ زمانہ خبر دے دیتا احسان ویلی کی گی دیتا سویلی کی گی احسان ویلی کی گی چی عبادت دا اللہ پا طریقی دا مشاہدی وی یا پا طریقی دا مراقبی وی اچھتا درجہ دا مشاہدی دا چستا اللہ ستا معبود تا تخکاری دویمہ درجہ دا مراقبی دا چی تخو ور تخکارے سرگند استانا خو خبر دے دا احسان پا حق دا اللہ کیو پا حق دا معبود کیو احسان پا حق دا بندگانو کم دے حق دا بندہ کی احسان ہر خیگڑی طویلی کی گی چی دا شریعت دا حدود پا دائرہ کی اللہ دا بندہ سر خیگڑا تعاون مرستا تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان حدیث کرا دی ان اللہ فی عون عبده
ما دام العبد في عون أخيه إن الله في عون عبده ما دام العبد في عون أخيه اللہ دا بندہ پا امداد کیوی ترسو چی بندہ دا خپل رور پا امداد کیوی یو بندہ دا بل بندہ پا امداد کیوی اللہ دا دی بندہ امداد تراغی پوری کئی ان اللہ فی عون عبده ما دام العبد فی عون اخیه اور احسان آغا خیگڑی تنویلی کی گی چاگا دا بدلوی تا سر خوکڑل تب اور سر خکے دیتا احسان نوی دیتا بدلوی دا دا دنیا بدل دے او دا دنیا رواج دے احسان خود دی تویلی کی گی چتا سر خن دی کڑی یا بدی کڑی دی اور تا بد ہیر کی چی دادا اللہ بندہ دے دادا رسول اللہ امتی دے کہ زما سر بدم کڑی دی نزد اللہ دا پارا اور دا اللہ دا نبی دا رشتے دا پارا دا نبی دا امتی سر بخی گڑا کوما بدو کو بدلہ کی خواہ دیتا احسان دا امام الانبیاء تعلیم امداو دا اللہ دا حبیب حالت گرے دا طائف نہ واپس شا پوینو رنگ واپس شا پزڑو پا بدن زخمی واپس شا لیکن لاسی اللہ تنی ولی دی اللہم اہدی قومی فإنہم لا يعلمون اے اللہ دی ظالمانو دا پارا ہدایت غوارم اے اللہ دا دی بد کون کو دا پارا ایمان و خوارم اللہ زما دی قوم لہدایت ورکا دی ناپوی دی کدی بد کڑی دی نو دا بد و سزا و عذاب و انجام ورلمور کوا اے الہ العالمین ز رحمت للعالمین استانا دا دی بدو دا پارا دا خوصوال کوما اللہم اہدی قومی فإنہم لا يعلمون خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان اللہ حکم کئی دا انصاف اور دا احسان حکم کئی دا خیگڑے حکم کئی و ایتاء ذی القربہ اور دریم حکم در تکی ایتاء ذی القربہ خپلوانو لا داغی حق ادا کے خپلوانو لا داغی حقوق ورکے خپلوانو سرا صلہ رحمیو پالے حدیث کے راضی امام الانبیاء فرمائی دا قیامت میدان بئی اور دا عرش خداوندی دا سوری لاندی با قرآن ولاڑی صلہ رحمی بم ولاڑی قرآن بم دا آواز کئی اور صلہ رحمی بم دا آواز کی آلا دیر عجیبہ آواز دے دیر ناشنا اعلان دے الا من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ قرآن بوئی چی دادا اللہ سرد رشتی ذریعہ دا صلہ رحمی بموئی چی آغا دا بند سرد رشتی ذریعہ دا الا من وصلنی وصلہ اللہ خبردار او میدان محشر کی ولاڑ انسانانو او پیریانو دا اللہ بندگانو خبردار تاسو خپل منزون شمارے خپل عبادتون شمارے خپل عمری او حجون شمارے خیراتنا صدقی او نیکے شمارے نا بینا د نجات لارا بلزے نشتا من وصلنی
وصله الله چاچی زد زان سرا جخت کڑیو ما زما د وصل کوششونه کړیو زی سینی سرا لګولیو ما زما حق ادا کړیو نن به الله د خپل رحمتونو سرا جخت او وصل کی ومن قطعني قطعه الله چاچی زد زان بیل کړو ما پری کړو ما جدا کړو ما نن به الله د خپل رحمتونو نه جدا کی نن به الله د خپل رحمتونو نه پری کی او بیل به کی صله رحمی چې چا پاللې وا بندګانو درشتو پالنه چې چا کړی وا الله د رحمتونو مستحق به وګرځي او چې چا رشتي پری کړی وي دا الله د رحمتونو نه به محروم وي الله ګوره دوه قسمه رشتي دي ښا یو هغه رشتہ دا چې بندا د هغې په جوړولو کې اختیارمند دی نو ماتولو کې مې اختیار شته خو ماتولو کې د الله رضا نشته جوړولو کې رضا شته لکه نکاح د په خوښه شوي ده نو خوښه پکې چلیږي طلاق خو ابغض المباحات عند الله الطلاق سمر رواو جائز کارونه دی پټولو کې الله ته بدی شي نو طلاق جوړولو کې خواخه و نو روانولو کې خواخه چلی خو چې کومه رشته په جوړولو کې ستا اختیار او خوښې نه چلی دی نو روانولو کې مې اختیار او خوښې نشته پلار او د زوی رشته ضرور او ضرور رشته د دې د روانولو اختیار بنده سره نشته الله جوړه کړې ده تی نشي ختمولی او خپل ولی دی ته وی چې د خپل بد برداشت ما د احسان په تفصیل کې وې کړ ته ما سره بد کړی دي نو تور سره خو کړ ته صله رحمی وپاله ولی الله ته وګوره د بدو ته مګوره د الله خو ته وګوره نو طالب الله ستا بد معاف کی کړ ولی تاکي وسبد او ګناه نه نو دا صله رحمی دا د رشتي حق حدیث کې راځي لا يدخل الجنه قاطع جنت ته رشتي پرې کون کې نزي الله سره د رشتي ذریعہ د الله قران دی ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط اور بندہ سر رشتی د بندہ سر صلہ رحمی پالل چاچی پریکڑی دا رشتی لا يدخل الجنة دیو جنت تلان نشی بیا دا محدثین خپل ذوق دے فی الفور بلار نشی ابتدان برار نشی بغیر دا عقاب نہ بلار نشی ازان لخبری خو نفس حدیث مانا درتویم لا يدخل الجنة قاطع بلکہ یو حدیث کی رازی من سره ان يبسط له في رزقه فليصل الرحمه سوک چی دا غواړي چې د رزق دی فراخ شي دې د رشتہ دارانو سره رشتې دی پالي د رشتہ دارو د حق دا کولو په ذریعہ د صلہ رحمه په پاللو باندې رزق به فراخيږي من سره ان يبسط له في رزقه فليصل الرحمه رشتہ دارو سرا دی رشتی و پالی حدیث کے رادی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روان دے یو بدو دیہاتی کلی والا سڑے را روان دے پلارا کی ابن عمر چولی دا نخ سورلی نا کشوخ پلا سورلی
آغا دیہاتی کلیوالو باندې چیلے ورکړه خپل قیمتي چوغیم را کوزا کړه واغیم ورلا ورکړه ستحفی تحائف ورلا ورکړل مرګری حیران او پریشان دی ابن عمر رضی الله تعالی عنہما ته ګوري اے د الله بندا دا یو کلیوالو دیہاتیو باندې چی سړیو تاسو ډیر سوار لا ورکړل کلګم سوار کړي نو دی به خوشاله شي دومره ډیر ورکول سورلی مخبلا ورکړه چوغه مخبلا ورکړه نوري هدی تحفی مولا ورکړي نو داولی ابن عمر وی تاسو پی جنې نه چې دا سړی سوک دی اگر چې دا باندې چی عربی دی دیہاتی او کلیواله سړی ساده سړی دی لیکن دا زما د بابا مرګریو دا د حضرت عمر مرګریو ما دا بابا د مرګرتیا خیالو کا ما د عمر رضی الله تعالی عنہ سره د دوسته لحاظو کا حدیث کې را دی او زنانه را ل صحابه وی امام الانبیاء تشریف فرما دے اور چې دا زنانه دا ابے اولی دلا نو پاسی د خپل مسند نه پاسی د لاړ او ډیر په ادب او احترام د دې زنانه استقبال وکا بیا راوستل خپل صادر مبارکی ورته خور کا اور دا زنانه ډیر په ادب او احترام په دې صادر مبارکی کینولا صحابه حیران دي چې دا څنګه خزادا چې د دوانو جهانو سردار ورته پاسی دا ډیر احترامن او ادبن استقبال ورلو کا اور بیا صادر د نبوتی ورته خور کا پاغه صادری په ادب دا کینولا او په ډیر عزت د دې صادر باندې د کینولو نه بعد مخی تور تکیناستا دا سوک دا ادا د رسول الله رضائی مور حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها د دې لور د شیمه رضی الله تعالی عنها حضرت شیمه بنو سعد قیدیان رالل او شیمه رضی الله تعالی عنها رالا نبی علیہ السلام تیوی نبی علیہ السلام خو ماشومالی کی لیدلی و دا اللہ حبیب سلور کالا پا ماشومالی کی پا بنو سعد کی تیری کری دا حلیمی سعدی پا کور دا مشر و شیمہ رضی اللہ تعالی ندیب رسول اللہ لوباو دارال نبی علیہ السلام تو ادری دلا صحابوی تسو کی وی زد رسول اللہ خور ما نبی علیہ السلام وی زما خسو خور نشتا دیوی اید اللہ حبیب زستا رضائی خوری ما تلو بولی پا ما شموالی کی زد حلیمی سعدی لوری ما اہو خوری پا خیر رالی دا دمر زمان بعد رور سنگر آیات شا سوئی ای زمان پا قبیلہ بانی تاسو جگڑا اکڑا حملہ اکڑا او زمان دا قبیلی سخلق تاسو سر قیدیان شول ما تا خبر ملاو شو ما پا خپلا قبیلہ کی ډیر پا فخر ہوئی زما رور دے زور زما راولا مدا ټول قیدیان جہاد او جنگ کی قیدیان غلامان وین زیراغلی یا خور رالا او دے امام الانبیاء مخیطو در رضائی خور دا پیو نبی علیہ السلام وی خوین دی چی سغواڑی نورونت مخناڑی خوری دادی او اختل د بنو سعد آغا ټول قیدیان رها شو او دا ډیر په خوشاله کلی ته روانه شو نبی علیہ السلام ته د خورولې واسطه ورکړې و ما ډیر لوی خبرې کړې دي چې دا خو زما ورور دی که زه تشلاس واپس شم خلک بوي تاسو چې سوي نو خو نشو کړه نبی علیہ السلام ورته وی زبر تا چری شرمنده نه کړم دا ټول قیدیان بوزه دا رشتیوی بی دا رشتیوی دا تعلقاتو دا سیل رحمی و ایتائی ذی القربہ دا خپلوانو حق دے من سرہو ان یبسط لہو فی رزقه فلیسل الرحیم امام الانبیاء رضائی مور یو بلم دا اللہ دا حبیب دا پلار نا پاتی شوی وین زادا بیا زادا شوی دا اللہ دا نبی کفالتیم کڑے ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکا حدیث کی را دی ہر جمعہ با نبی علیہ السلام دا جمعی دا موزنباد دا دی ابے کربتا ہر جمعہ بتا چکل دا دوانو جہانو سردار وفات شو
نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلیفہ شو. نو عمر ته یو ورځ د جمعې په ورځ وی راځه چې مور ابه ام ایمن کره لاړ شو ولی زبد رسول الله سره تلما او هغه بیا څه خواږه تیار کړیو په منګ به وخوړل د الله د حبیب د مور ابه تپوس کو. دا شیخین کریمین روان شول اور چې د مور ابه برکه رضی الله تعالی عنها په ور ودریدل ور یو ټاکاو ایسوک دی ایزامن دیو بچی دیو ور کولاو شو. دا ډیره معمره وا عمر ډیرو کېناستل چې دا دوانه ولیدل ابو بکر او عمر نو دا ام ایمن په جړا شو خدا سي جاړي چې سلګې وای سلګې. نو د دې دا خیال او د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ او د عمر رضی الله تعالی عنہ چې دې ته نبی علیہ السلام را یاد شو. ځکه یو وخت داسې و چې ابو بکر او نبی علیہ السلام براتل اوس دا ورځ ده چې ابو بکر او عمر رالل. نو دلاسی ولا ورکی وستا عقیده نه ده تدا نه مانی چې الله خپل حبیب له د دنیا د کور نه خکور او د دنیا د ژوند نه خجوان ور کړي ولی جاړي ولی خفکی د دوانو جهانو سردار په خلو خوشالو نعمتونو جنتونو کې د الله په قرب کې وي دی ورتوی نه جاړم پدی نه جاړم چې د دوانو جهانو سردار وفات شو منګ بمرو دا مرګ ټولو لده جاړم پدی چې د وحی د نزول د برکاتو سلسله ختم شوه سخسته واخو د دوانو جهانو سردار ژوند دیو په ژوند د دنیا د عرش برینا با الله جبرائیل راولېګو د قران آیتونه به نازل شو هغه د قران د نازلېدو سره برکتونه رحمتونه برال اوس هغه مزي نشتا اوس جبرائیلم ناراضي اوس وحیم نه نازلېږي زه خو هغه برکتونو پسې جاړم چې د دوانو جهانو د سردار د وفات نه بعد بند شول. نو ګوره دای رضائی مور وا چې خپل موري ژوندې وي نو لا څه حال به وي داغي څومره قدر به وي څه شان به. نو دا درې حکمونه دي ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى اللہ حکم کی دے انصاف انصاف در تو حکم کی چھ انصاف و عدل بخپل صفت گرزوئے احسان بکوئے دخپلوانو حق باور کوئے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.